أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز، تاسو ټول ته په خپل چینل کې خوشامدید وایم. ډیر ویورز، څنګه چې تاسو ته پته موږ شروع کړو د کلاس 8 ساينس، هغه کې موږ راورسېدو یونټ نمبر 6 ته. یونټ نمبر 6 ته کیمیکل ریاکشن ان بانډینګ. راځئ چې د دې سٹارټ واخلو. Why in grade 7 you have learned about physical and chemical changes in terms of transformation of one or more pure substance into different pure substance. د دې جملې لنډ مطلب دا دی چې په 7 کلاس کې موږ یو فزیکل چینج ویلو او بل کیمیکل چینج ویلو. فزیکل چینج هغه چې په هغه کې زموږ سره کمپوزیشن نه بدلېدو، صرف پام بدلېدو، لکه واوره ولې شوه بیا دوباره هم ترې واوره سازولی شي. او کیمیکل چینجز هغه چې په هغه کې زموږ سره شیل کېدو، کمپوزیشن بدلېدو، نوی څیز بدلېدو. نو یو پیور پامپ چې دی نو هغه بدلېدو بل پیور پامپ ته. دا چې کومه نالج دی دا به ستاسو مدد وکړي په دې چپټر کې، دغه مخکینی کیمیکل چینجز والا او پیور فزیکل چینجز والا، خاص کر کیمیکل چینجز والا. Chemical reaction are occurring all around us in our body. وای کیمیکل ریاکشن کېږي زموږ په باډۍ کې، زموږ د باډۍ نه غیر چاپېره په ماحول کې. A plant needs یو بوټي ته پکاري شوګر، ګلوکوز ورته پکاري فار اټس ګروث، د هغې د غټېدو لپاره. Plants prepare this sugar from carbon dioxide in water in the presence of sunlight. بوټي څه چل وکړي؟ CO2 والي، د دې نه علاوه زموږ سره H2O والي، بل سنلایټ وي، صحیح شوه. او د دې نه علاوه زموږ سره بل چې دی نو کلوروفیل وي په بوټي کې، چې کومه ګرین پیګمنټ دی. او څه ساز کي د دې په ریزلټ کې زموږ سره څه ساز کي؟ CO2 ساز سوري C6H12O6 C6H12 او ورسره O6 ګلوکوز ساز شي، ورسره اکسیجن چې دی دا بار ته ریلیز شي. بیا د دې نه پس څه وایي؟ Plant use this sugar in binding up their structure. بوټي چې کومه دي دا شوګر به استعمالوي in building of their structure، د دیو د structure د سازولو لپاره. and many compounds for our use، او ډیر شي کمپاوند د دې نه بیا سازېږي زموږ د باډۍ د استعمال لپاره هم. our body get useful compound from plants، زموږ باډي چې دی پیدمن compounds اخلي د بوټو نه and convert them into other useful compound for their growth. او چې کومه کمپاوند د بوټو نه موږ میلاو شي نو زموږ په باډۍ کې هغه بیا نور کمپاوندز ته بدل شي او هغه زموږ د گروث لپاره بیا صحیح پکاري. This mean our existence depend upon chemical reaction. زموږ په باډۍ کې لکه فار ایگزامپل ګلوکوز کنورټ کیږي پروټین ته، پروټین بدلیږي لیپټس ته، یا لیپټ پروټین ته، یا پروټین کاربوهایډریټ ته، هم دغه ریاکشن روان دي. د دې مطلب دا دی چې زموږ باډي هم ډیپینډ کوي په څه باندې؟ په ریاکشنو باندې. chemical reaction وای ستا، chemical reaction وای ستا. what happen وای څه چل به وشي when you light up a matchstick، چېرته تاسو ماچس تیلی چې دی نو هغه بل کړئ. it burn دا سوځي and change into carbon dioxide، او بدلیږي کاربن ډایکساید ته، واټر ته، او ایش ته. ایش ته ته وایي ایرې ته. conversion of matchstick into carbon dioxide, water and ash is a result of chemical reaction. دا ټول د چا د لاسه کېږي؟ د chemical reaction د لاسه کېږي. A chemical change is referred as a chemical reaction. په شارټ الفاظو کې چې کوم ځای کې chemical change راتلو نو هلته به څه کېږي؟ هغه به chemical reaction وي. whenever a chemical reaction occur new substance are formed. کوم ځای چې chemical reaction کې هلته به نوي څیزونه سازېږي. تاسو داسې ویلی شئ چې we can define a chemical reaction as the conversion of a substance into new substance. کله چې یو زوړ څیز نوي ته بدل شي نو دې ته څه وایي؟ chemical reaction. یو کاغذ دی تا وسېدو ایره شوه نو هغه زوړ څیز نوي څیز ته بدل شو، دا chemical reaction وشو. How do we know whether a chemical reaction has taken place؟ څنګه به موږ ته پته لګي چې chemical reaction شوی دی که نه دی؟ How can you tell this has happened، چې دا شوی دی او که نه دی؟ Do you know، تاسو ته پته ده when you cut an apple and place it in ear، کله چې تاسو یو مڼه کټ کوئ اول دې حالت کې بیا دې حالت ته لاړه شي. ولې؟ it turn brown after some time، نو دا خړه شي ځکه چې this is due to a chemical reaction. دلته یو chemical reaction وشو. هغه chemical reaction سره iron present
Iron present in apple combined with oxygen of the air and form a new substance iron oxide which is yellow brown. ګورئ دا زموږ سره iron په دې کې Fe+2 دا اکسیډیشن سټیټ ورته وایي. انشاءالله دې کې به راشي بیا به بحث وکړو. نو لایټ ګرین کلر یې د دې خو چې کله دې سره اکسیجن یو ځای شي د اکسیجن یو څیز ته ایډ کېدو دې عمل ته اکسیډیشن وایي. نو چې کله دا ورته ایډ شو نو اوس ګورئ Fe+2 نه لاړو څه ته Fe+3 ته دې ته آیرن اکساید وایي او د دې یلو براون کلر دی. نو دلته څه وشو دلته کیمیکل ریاکشن وشو. د دې نه پس نیکسټ وایي چې آیډنټیفای ساینز اف ا کیمیکل ریاکشن د یو کیمیکل ریاکشن کوم علامات دي هغه کومه دي. دې لپاره څه اکټیویټي ورکړلي اولنی ورکړی دی چې یو بیکر به والی ورسره ټیسټ ټیوبز به والی. ټیسټ ټیوب په دې پام کې زموږ سره سټرکچرز وي. نیکسټ به څه والی سلیوشن اف ایوډین سټارچ به والی نشاسته چې ورته وایي. تاسو چاول هم اخیستی شئ لکه چې چاول ټوټل سری سټارچ دي. کاپر سلفیټ په والی سوډیم هایډرو اکساید دا کیمیکل دا په لیبارټرۍ کې میلاویږي. د دې علاوه وینیجر سرکه به والی بیکینګ سوډا به والی. اوس په دې څه کار وکړئ دې نه پس دا درې بیکرز دي 1 2 3. طریقه کار څه دی arrange 3 beaker on the table and label them as 1 2 3 1 2 3 دا لیبل به کوي. دا 1 نمبر دا 2 نمبر دا 3. first نمبر چې کومه ده add half test tube of starch solution in the first beaker. په دې اولني بیکر کې به څه واچوئ نیم ټیسټ ټیوب starch نیم مطلب ټیسټ ټیوب نیم چې دی د چاول نه ډک دی دې ته ور واړوئ. add few drops of iodine solution in it. دې ته به د iodine solution ور واچوئ نو دلته به یو عمل وشي. هغه عمل به څه وشي دلته ریزلټ مونږ وایو. ریکارډ یور ابزرویشن خپل ابزرویشن چیک کړئ. بل دې دویم یو ته add 2 centimeter cube of copper sulfate solution in the second beaker. دې ته څه I think نیلا توته وایي نیلا توته. add 2 centimeter cube of copper sulfate solution in the second beaker. دې ته به 2 سنټیمیټر کیوبه د کاپر سلفیټ سلیوشن ور واچوئ او بیا به ورته ور واچوئ سوډیم هایدروکساید سلیوشن. دې دویم یو ته خپل ابزرویشن به چیک کړئ. دوه کارونه مو وکړه. دریم نمبر نیکسټ ټچ د اوټر ساید اف دس بیکر ود یور هینډ ریکارډ یو. د دې د بار ساید نه مو په لاس کېږدئ چې هر څه دلته یخوالی دی ګرموالی دی څه شی. third number add 25 centimeter cube of vinegar in the third beaker. په دې کې به 25 سنټیمیټر کیوب څه ور واچوئ سرکه. لازم نه ده چې دومره واچوئ نیم یې ډک کړئ. add about half spoon of baking soda. دې ته به تاسو څه ور واچوئ سوډا. دا خو تاسو اوس هم په کور کې کولی شئ. record your observation خپل observation چیک کړئ. touch the outer side of this beaker with your hand. record your observation. خبرنی عمل به د سره وکړئ بهر نه به ټچ کړئ چې څه چل وشو. کنکلوژن ته ګورئ د اولنی بیکر په باره کې the color change from brown to blue in the first beaker show formation of a new compound. داسې کاري چې د چاول خو صحیح دا زموږ سره دغه خړ غوندې رنګ یې دی که نه او تا ورته څه ورچولی ایوډین دې ورته ورواچوي. ایوډین دې ورته ورواچویلو دا به ایسته پینک شي. چې دا کله پینک شو اټ مین چې دلته نوی کمپاوند سا شو او ریاکشن وشو. دویم چې کومه بیکر دی in the second beaker blue precipitate pump. په دې کې به د یخ ته زموږ سره شین کلر والا سبستانس چې دی هغه جمع شي. د یخ کې چې دا کومه څیزونه کیني دې ته پریسیپیټیټ وایي. this happen دا کیږي when a chemical reaction produce a solid pump mixing solution. کله چې یو chemical reaction کې یو solid pump کې mix solution ساشي. دا third number چې کومه دی effervescence occur in the third beaker. په دې کې به زګ سازیږي جاګ چې ورته وایي. this happen when a chemical reaction give up a gas. دا الی چې کله په یو ریاکشن کې ګیس راشي. coldness of the third beaker indicate that heat is absorbed in this reaction. دا به یخ وي. دا به ولې یخ وي ځکه چې په دې کې هیټ څه کېږي ابزار کېږي. to identify a chemical reaction we should look for a chemical chain. که چېرته موږ غواړو چې یاره یو ځای کې chemical reaction شوی دی او که نه دی
we should look for a chemical change. نو موږ به chemical change ته ګورو. A chemical change can be identified the following observation. chemical change د دې لاندې observation په بیس موږ وایو چې آیا کلر چینج شو او کنه. نو که چینج شو نو څه مطلب چې ریاکشن وشو. فارمیشن اف پریسیپیټیټ چې په یخ کې څه څاڅ شو کنه. ایمیجن اف ګیس چې آیا څه ګیس پکې څاڅ شو کنه. آیا بوی چې دی نو هغه چینج شو کنه. د دې نه علاوه ټمپریچر چینج شو کنه. تاسو ته پته راوړئ چې کله کوچ نه کوچه دا لږ بهر کولاو زیږي منې کېنه نو دې نه څخه بوی وځي ځکه چې بیکټیریا دغه کوچ چې دی دا بدله یو اسید ته بیوټاریک اسید او د هغې د وجې نه دا چې دی بدبودار شي تار وشي. Do you know وایي تاسو ته پته ده precipitation is the formation of insoluble solid. precipitation دا سازیده دي د insoluble solid. یو soluble solid چې حل کیږي په اوبو کې او بل insoluble. When two solution are mixed or a gas is bubble into a solution. کله چې دوه solution یې mix کړی شي یا ګیس چې کومه دی هغه په یو solution کې څاڅ شي نو لاندې په دې یخ کې اکثر دغه precipitate سازیږي. example of chemical reaction. راځئ چې د chemical reaction مثالونه وایو. اوس مونږ د chemical reaction example کوو. لکه ګورئ burning of coal and production of natural burning of coal and natural gas. دا دواړه چې څیزونه چې کله سوځي نو په دې کې زموږ سره دا chemical reaction دی. لکه ګوره کویله کاربن چې کومه دی کویلې ته وایي. دا د اکسیجن په میلاب کې چې دی دا سوځي او کاربن ډای اکساید سازي. دغه شانې میتین ګیس دی د اکسیجن په پریزنس کې دا سوځي او کاربن ډای اکساید او واټر سازي. دا ټول کوم ریاکشن دي دا کیمیکل ریاکشن دي. دغه شانتي وسپنه ده د چې کله د آیرن سره آیرن چې کله د اکسیجن سره یعنی وسپنه چې کله د اکسیجن سره ریاکشن وکړي د آیرن اکساید ساز کی زنګ ساز کی. د دې نه علاوه که تاسو فوټوسنتھیسس وګورئ دا ایکسپلین کړی دی چې CO2 شي بل H2O شي ورسره سنلایټ شي او کلوروفیل شي ګلوکوز ساز کی ورسره اکسیجن شي ریلیز شي. نو دا مو زموږ سره سره یو کیمیکل ریاکشن دی. بیا وایي چې when a substance react with oxygen and release energy the reaction is called combustion. کله چې یو څیز ریاکشن وکړي د اکسیجن سره او د دې په ریزلټ کې انرژي ریلیز شي نو دې ریاکشن ته combustion reaction وایي. a flame is also produced که چېرته په دې کې رڼا سازي شي شغله ساز شي نو بیا دې ته موږ برنینګ هم وایو. next راځو chemical equation and balancing. دا څه ته وایي. The symbolic representation of a chemical reaction is called chemical equation. chemical equation and balancing کې د chemical equation مطلب سره چې کله مونږ یو ریاکشن په سیمبل کې په علاماتو کې ظاهر کو نو د ته chemical equation وایي. په دې کې دوه څیزونه یو ته reactant وایي او بل ته product وایي. For instance we can describe burning of coal as follow. لکه for example اول په الفاظو کې دا مونږ ولیکل چې کاربن کله د اکسیجن سره یوځای شي نو کاربن ډای اکساید سازي. صحیح شو. اوس د دې سیمبل وایي د کاربن په ځای مونږ سی ولیکو اکسیجن په ځای مونږ O2 ولیکو او دغه شانې د کاربن ډای اکساید په ځای CO2 ولیکو. نو دا اوس مونږ په سیمبل کې ریپرزنټیشن د دې وکړو نو دې عمل ته بیا دې ته مونږ بیا وایو chemical equation. Now simply the word chemical equation by writing symbol in formula of reactant and product indicate their physical state in a parenthesis. په بریکټو کې بعد د دیو دا فارم هم لیکي لکه کاربن چې دا په ګیس فارم کې دی اکسیجن هم په ګیس فارم کې دی او CO2 هم په ګیس فارم کې دی. نو چې کوم ځای کې سولیډ نو هلته به S لګو کوم ځای کې چې زموږ سره د کاربن زموږ سره کویله دا په سالیډ فارم کې ده سوري د سالیډ لپاره به ورسره S لګو د لیکویډ لپاره به زموږ سره I Q اکثر ایکوس ورته وایي دا I Q ورسره لیکي یا Q ورسره A Q ورسره هم لیکي او G به د ګیس لپاره لګو. نو دا سری زموږ سره د دې څیزونو سیمبالیک ریپرزنټیشن دی. This is called chemical equation. په دې کې دې سایډ ته چې دا کومه څیزونه دي ته ریاکټنټ وایي دې سایډ ته چې دا کومه وي دې ته پروډکټ وایي. Similarly burning of natural gas is described as follow. لکه نیچرل ګیس والا ریاکشن هم وکنه څه چلو شو میتین به د چا سره یوځای شو د اکسیجن سره یوځای شو سوی احساس کو کاربن ډای اکساید او واټر
نو تاسو داسې لیکلی شئ په کیمیکل ایکویشن فارم کې چې CH4 یو ځای شي د اکسیجن سره څه به څاڅ کړي CO2 بل H2O به څاڅ کړي. تاسو وایي څه چل وکړئ symbolic representation of a chemical reaction is called chemical equation. دوباره یې statement دوباره یې لیکلی. Represent the following chemical reaction by chemical equation. Burning of hydrogen to produce water. نو H2 plus O2 دا به څه سر کړي دا به موږ سره هایدروجن پر اکساید سازي خو دلته که تاسو هایدروجن یو والی نو H2 او اکسیجن H2O صحیح ده. د دې نه علاوه برنینګ اف میګنیشیم نو میګنیشیم پلس اکسیجن is equal to magnesium oxide. خو اوس په یو کیمیکل ریاکشن به مونږه بیلنس کوو څنګه دا ډیر اهم عمل دی. A chemical reaction only change the arrangement of atom. The number of atom remain the same. یا ساتي په کیمیکل ریاکشن کې صرف د اټمونو ترتیب ګډوډیږي یو سایت ته بل سایت ته لاړ شي حالانکه هغه څیزونه په پراډکټ کې هم وي کوم چې په ریاکټنټ کې. Count the number of atom of each type in the following chemical equation. په دې کیمیکل ایکویشن کې تاسو د دې اټمونو تعداد وشمارئ. کاربن دلته یو دی چې کوم ځای کې څه نه و هلته به ونی. د دې نه علاوه د اکسیجن سره دلته 2 دی نو اکسیجن یې 2 دی دلته 1 دی کاربن او اکسیجن یې 2 دی نو دا اوس بیلنس دی. نو دې ته بیا د ضرورت نشته د بیلنس کولو. ریاکټنټ کې کاربن یو دی په پراډکټ کې هم یو دی اکسیجن دلته یو دی دلته هم یو دی اکسیجن اټم سوري دلته 2 دی او دې طرف ته هم 2 دی نو زموږ سره 2 2 1 1 دا بیلنس دی. خو که چېرته اوس زموږ سره ان بیلنس وي لکه فار ایگزامپل زه تاسو ته وایم میتین چې کله د څه سره یو ځای شي د اکسیجن سره نو کاربن ډای اکساید او څه سازي واټر سازي نو CH4 بل اکسیجن CO2 او بل H2O سازي. تاسو دې لیکلو ته توجه مه کوئ زما خبرو ته توجه وکړئ بیا تاسو دغه ریډ کوئ او پوهیږئ پې CH4 plus O2 is equal to CO2 H2O. نو اوس که تاسو دلته وګورئ CH4 اقای دوباره لیکلی CO2 H2O دلته کاربن وشمارئ دلته کاربن زموږ سره یو دی دې سایډ هم یو دی نیکسټ هایدروجن دلته څلور دی یعنی خو دې سایډ ته زموږ سره دوه دي نو دا امبیلنس شو. د دې نه علاوه زموږ سره اکسیجن دلته دوه دي او دلته دوه دا یو دا نو درې شو دا امبیلنس دی. اوس به څه چل کوو دا به بیلنس کوو نو د بیلنسینګ دپاره به څه چل کوو چې کم سایډ ته کمی دی هغه به پوره کوو. نو که تاسو سوچ وکئ دلته موږ څه چل وکړو CH4 دی دلته هایدروجن څلور دي هایدروجن اول دلته زه لیکم کاربن کاربن ځان ته ولیکئ بیا هایدروجن هایدروجن ولیکئ او بیا اکسیجن اکسیجن ولیکئ نو کاربن دلته څو دي 1 دلته هم 1 نو دا خو برابر شو. بیا د هایدروجن نمبر دی دلته هایدروجن څلور دي یعنی او دلته زموږ سره دوه بره مونږ کاته په دې کې دوه نو اوس چې چل کړی دی دې سره زموږ سره مخکې پاور یې په دې باندې لګولی 2 لګولی دی مطلب کوفیشنټ دې ته وایي کوفیشنټ یې ورسره لګولی دی دې ته مخکې. نو اوس ګورئ چې کله دلته دو دونې چار دلته هم هایدروجن څلور شو او دې سایډ هم څلور شو اکسیجن یې دلته دوه دي دې سایډ ته اکسیجن یې څو دي دوه او دلته زموږ سره اوس ګورئ دوه دا شوې صحیح شوه او دې طرف ته وګورئ یو ورسه دا شو نو څو شو درې دا بیلنس نه دی خو دا اوس بیلنس کول غواړي. دوباره غوږ کېږئ ګورئ CH4 plus O2 CO2 plus H2O دا نارمل دی صحیح شوه دلته کاربن ولیکئ دلته هایدروجن ولیکئ او دلته اکسیجن ولیکئ دلته هایدروجن ولیکئ دلته کاربن ولیکئ دلته اکسیجن ولیکئ کاربن دلته زموږ سره یو دی دا یو نو دلته به زه ولیکم
چې کاربن زموږ سره یو دی، هایدروجن دلته څلور دي، اکسیجن دلته دوه دي. راشه دې سایډ ته اکسیجن دوه ده یو ده درې. نیکسٹ کاربن دلته یو 1 هایدروجن دلته دوه. نو څه کمې دی؟ کاربن یې خو ټیک دی، کاربن یې خو ټیک دی. نو څه کمې دی؟ د هایدروجن. د دوه هایدروجن کمې دی، دلته دوه هایدروجن سیوا دي دې سایډ ته، دلته کم دي. نو دې سره به مونږ په کوفیشنټ کې 2 ولیکو. نو دا 2 او 2 په ضرب کې دي، نو 2 دونې 4 2 دونې 4. اوس به دلته زموږ سره هایدروجن څو شي؟ دا به 4 شي. بیا د څه کمې دی؟ د اکسیجن. دلته اکسیجن زموږ سره 2 دي او دلته زموږ سره څه دي؟ دلته 3 دي. نو اوس پر دې لپاره څه چل وکړو؟ نو هغه دلته شو کړلې په دې بل ځای کې. اوس یې دلته څه چل کړی؟ CH4 په خپل ځای دی. دلته صرف مونږ یو چینج راوستو چې هایدروجن سره مخکې په کوفیشنټ کې 2 ولګاو. اوس دلته اکسیجن یې زموږ سره څو دي؟ یو دا دی، دا یو چې کومه دی یاد ساتئ دا د دې څه هم دی. نو د دې اکسیجن لپاره هم دا 2 استعمالیږي. نو 2 او دلته 2 نو 4. خو دلته 2 وي نو دې نه مخکې 2 ولګاو. نو 2 دونې 4 او 2 او 2 4. دې سایډ ته اکسیجن 4 شو او هغه سایډ ته اکسیجن 4 شو. په دې طریقه دا کیمیکل ایکویشن څه شو؟ بیلنس شو. دا بل مثال یې ورکړی، دا هم درته کوم. سوډیم چې کله د H2O سره یو ځای شي نو دا ساده سوډیم هایدروکساید او بل واټر. دلته وګورئ دې سایډ ته سوډیم څه دي؟ یو دی. دې بل سایډ ته سوډیم یو دی، بالکل ټیک دی. بیا دلته هایدروجن، دلته هایدروجن څو دي؟ 2 دي. دې بل سایډ ته هایدروجن 3 دي، 2 دا شو یو دا نو 3 شو. بیا اکسیجن دې سایډ ته یو دی او هغه سایډ ته یو دی. خو فرق د چا دی؟ صرف او صرف د هایدروجن فرق دی. هایدروجن څنګه فرق دی؟ دې سایډ ته زموږ سره هایدروجن چې دي هغه 2 دي او دې سایډ ته 3 دي. نو موږ به څه چل وکړو؟ د دې لپاره دې اخري ریاکشن ته وګورئ. څه چل کړی؟ 2H2 کړی دی نه. نو 2 دونې 4 هایدروجن دلته 4 شو او د دې سره هم څه لګولې؟ 2 لګولې. نو اوس په څه کې ګوره دلته ګورئ. اوس دلته زموږ سره سوډیم اول د هایدروجن بیلنس کو. دلته زموږ سره 2 هایدروجن دي چې د دې سره 2 ولګي نو دا هم 2 شو او 2 دا شو. هایدروجن 4 یو سایډ ته شو 4 بل سایډ ته. اوس دلته سوډیم سیوا شو ځکه چې سوډیم دلته زموږ سره 2 دي او دلته یو دي. نو د دې سره به 2 ولګاو نو دا به هم 2 شي او هغه هم 2 شو. نو دا کیمیکل ایکویشن څه شو؟ بیلنس شو. دا یې موږ له راکړلي، دا وی بیلنس کوي. نو په دغه طریقه دا هم بیلنس کیږي. یو لا وایو لا اف کنزرویشن اف ماس. لا اف کنزرویشن اف ماس وایي چې a balanced chemical equation is based on the principle that atoms are neither created nor lost in a chemical reaction. څومره اټمونه چې په ریاکټنټ سایډ هم اقومره په پروډکټ سایډ په دې کې بس فرق نه راځي. نو د دې په بیس خو دا ایکویشن یې مونږ بیلنس کوو. So total mass of reactant and product is conserved. څومره ماس چې د ریاکټنټ او د پروډکټ دا به محفوظ پاتې کیږي. یعنی 50 ګرام ریاکټنټ او 50 ګرام پروډکټ ساتي. This principle is called law of conservation of mass. The law of conservation of mass state د دې statement سره د دې بیان دار چې the total mass of all the product of chemical reaction is equal to the total mass of the reactant. د دې لپاره تاسو ته یو ایکسپریمنت کړی دی که تاسو دلته وګورئ. دې ځای کې دا یو تله ده تقریبا 300.23 ګرام وزن راغلی او دلته هم ده. نو دلته څه وایي چې یو کونیکل پلاس به والی، یو ټیسټ ټیوب به والی، سلوشن به راوالی د سوډیم کلوراید، سوډیم سلفیټ او د کیلشیم کلوراید. دا به جدا جدا وتلی نو د هغې به دا وزن راشي. بیا به دا دواړه یو ته ور واچوي نو بیا به هم دغه وزن راشي. نو حقه ما چې کومه خبره وکړه چې څومره ریاکټنټ یې هغومره به پروډکټ سازېږي.
this is called law of conservation of mass. اوس ریاکشن یې د هغې ټایپس وایو. نو ټایپس اف کیمیکل ریاکشن اولنی چې دی هغې ته وایي سینتیسیز ریاکشن. کله چې دوه څیزونه رایوځای شي یو نوی څیز ساز کړي نو دې ته سینتیسیز ریاکشن وایي. لکه کاربن او اکسیجن رایوځای شو څه ساز کړو CO2 نو دې ته بیا څه وایي سینتیسیز ریاکشن ورته وایي. یا زموږ سره نایتروجن او اکسیجن رایوځای شو نو څه احساس کو NO احساس کو نو this is also synthesis reaction. وای synthesis reaction have many industrial application د دې استعمالات په کارخانو کې ډیر دي. addition of hydrogen to vegetable oil in the presence of a catalyst is used to convert them into vegetable ghee and margarine. وای چې کله مونږه د دې استعمال خبره کوو نو هایدروجن دا چې دی زموږ سره ویجیټیبل آیل ته اډ کیږي د سبزیانو چې کومه تیل وځي چې کله هایدروجن دې ته اډ شي نو دې نه بیا غوړي ساز شي ګي ساز شي ویجیټیبل ګي دې ځای کې وایي سینتیسیس ریاکشن وشو. ډیکمپوزیشن ریاکشن هغه دی چې په هغې کې یو سنګل کمپاونډ چې دی مات شي دوو سیمپل سبسټانس ته. لکه فار ایگزامپل زموږ سره سیلور کلوراید دی دا سنلایټ چې کله په دې ملورېږي نو دا کنورټ کېږي سیلور ته او بل کلورین ته نو دلته څه شول شو بریک ډاون وشو نو دې ته ډیکمپوزیشن ریاکشن وایي. نو اکثر پیپر کې دا راځي چې دا ریاکشن کومه یو دی نو بیا به سوچ کوئ چې بریکینګ پکې شوی دی که نه سینتیسیس شوی دی. امونیا چې کله زموږ سره ماته مونږ نو نایتروجن او څه ته بدلېږي هایدروجن ته بدلېږي ځکه چې په دې کې نایتروجن دی او بل هایدروجن دی بل خو پکې څه نشته نو دا هم زموږ سره کومه ریاکشن دی ډیکمپوزیشن ریاکشن دی. دغه شان دي کیلشیم کاربونیټ دا بدلېږي کیلشیم اکساید ته ورسره CO2 ته بدلېږي. So this is also decomposition reaction. بل displacement reaction. Displacement reaction داسې چې په دې کې more reactive element چې دی ځای ونیسي د less reactive element ځای ونیسي. لکه فار ایگزامپل زنک ته او دې ریاکشن وکړي د چا سره د سلفیوریک اسید سره یا H2SO4 سره نو د زنک سلفیټ ساز کې ورسره هایدروجن ګیس راشي. نو اوس دلته غوږ کړئ د دې SO4 سره زیږې چا رانیولی دی هایدروجن خو دا لیس ریاکټیو دی او زنک مور ریاکټیو دی نو څه چل به وشي دا زنک لاړو د چا سره دی د سلفیټ خوا لره او هایدروجن یې ترې ریموو کړو نو دې د چا زیږې ونیو دې د هایدروجن زیږې ونیو نو دې ته وایي ډسپلیسمنټ ریاکشن خو دلته زموږ سره سنګل زیږې څه شو ډسپلیس شو. اوس که چېرته په دوه زیږو کې زموږ سره زیږې ډسپلیس شي نو بیا هغې ته وایي ډبل ډسپلیسمنټ ریاکشن. لکه ګوره سوډیم هایدروکساید دی دا چې کله د HCl سره یوځای شي نو څه سازی سوډیم کلوراید او بل H2 نو مخکې د کلورین سره څه شی هایدروجن اوس د کلورین سره سوډیم راغی مخکې دلته د زموږ سره نیکسټ سوډیم کلوراید H2 دلته اکسیجن سره زموږ سره مخکې څه هایدروجن اوس ورسره راغی اوس ورسره اکسیجن راغی نو دلته دوه ځایګې کې څه شو ډسپلیسمنټ وشو. دلته او دلته ګورئ چې دلته د Cl سره مخکې څه هایدروجن اوس دلته د هایدروجن سره اکسیجن دی مخکې دلته د سوډیم سره OH اوس ورسره زموږ سره راغی اکسیجن راغی. So this is called what double displacement reaction. combustion reaction څه ته وایي combustion reaction هغه ریاکشن چې په هغې کې زموږ سره دا د دوو سبسټان په منځ کې خاص کر د اکسیجن او د چا د کاربن ډای اکساید په منځ کېږي او د په ریزلټ کې هیټ او لایټ پیدا کېږي. لکه ګوره کاربن د کویله ده د اکسیجن په پریزنس کې دا سوځي کنورټ کېږي CO2 ته هیټ او لایټ ته نو دې ته کومه ریاکشن وایي کمبسشن ریاکشن. دغه شانې میتین د اکسیجن په پریزنس کې سوځي کاربن ډای اکساید ته واټر ته هیټ او لایټ پکې ریلیز کېږي نو دا کومه ریاکشن شو کمبسشن. نو اولنی سینتیسیس ریاکشن بیا زموږ سره ډیکمپوزیشن ریاکشن بیا ډسپلیسمنټ ریاکشن او بیا ډبل ډسپلیسمنټ ریاکشن او بیا کمبسشن. انرژي چینجز په کیمیکل ریاکشن کې څنګه کیږي چاہے انرژي پکې زموږ سره ابزورب کیږي کنه انرژي ریلیز کوي. یا ساتي دوه قسمه ریاکشن یو اگزوترمیک ریاکشن یو بل اندوترمیک ریاکشن. Chemical reaction involve energy change. Recall when copper sulfate and sodium hydroxide solution are mixed. اولنی ایکسپریمنت کې ساين اپ کیمیکل ریاکشن کې مونږ کتلو درې بیکرې مونږ اغستې وینو چې کله کاپر سلفیټ او سوډیم هایدروکساید یو ځای شي نو بیکر بیکم کولډ ولی دا بیکر چې دا کولډ شي ولی په دې کې څه شو چې زموږ سره هیټ پکې ابزورب شو. but when vinegar is mixed with baking soda خو چې کله زموږ سره سرکه چې دی نو هغه د سوډا سره یو ځای کړی شي بیکر بیکم هاټ نو بیکر ګرمیږي. which of the given figure show that heat is absorbed in the chemical reaction. نو په دې کې زموږ سره څنګه مونږ ته معلومه شو نو په یو کې هیټ ابزورب شو او بل کې هیټ زموږ سره ایوال شو ریلیز شو.
وای دلته یو دوه بیکري ورکړي وای په دې کې په کم یو کې چې د هیټ گین شوی دی په کم کې ریلیز شوی دی په دې کې هیټ ریلیز شوی دی په دې کې گین شوی دی A chemical reaction that evolve heat or light into their surrounding is called exothermic چې په کم کې زموږ سره هیټ ریلیز کیږي نو هغه ته exothermic وایي چې په کم کې گین کیږي هغه ته endothermic وایي exothermic is basically Greek word دا ټکی دا Greek word دی exo مطلب دی outside او therm mean heat فار ایگزامپل برنینګ از ایگزامپل سوځیده چې دی نو اور چې دی فار ایگزامپل ولګ نو هلته موږ ته هیټ ریلیز کیږي که نه دا زموږ سره کومه ریاکشن دی دا ایگزوترمیک دی لکه میتین د اکسیجن په پریزنس کې سوځي CO2 ته بدلیږي واټر ته او هیټ او لایټ ورکوي نو دا زموږ سره سره ایگزوترمیک دغه شان دی هایدروجن د اکسیجن په پریزنس کې چې دی نو سوځي واټر سازي هیټ او لایټ پکې ریلیز کیږي کاربن د اکسیجن په پریزنس کې سوځي او CO2 هیټ ورکوي نو دا ایگزوترمیک دی اوس د دې الټا ووایي چې کومه زموږ سره هیټ گین کوي نو هغې ته انډوترمیک وایي لکه فار ایگزامپل چونه ده صحیح شوه چونې ته چې چونه چې کله تاسو اوبو ته ور واچوئ نو څه چل وشي نو هغه بړبوخي شروع شي دا تپ راوباسي نو دا زموږ سره څه شی دی دا ایگزوترمیک دی چونه دا زموږ سره هیټ څه کوي ریلیز کوي اوس موږ د انډوترمیک خبره کوو A chemical reaction that absorbs energy from its surrounding is called endothermic reaction. کومه چې د خواوشانه څه کوي هیټ گین کوي نو هغه به انډوترمیک وي انډوترمیک هم ګریک ورډ دی انډو مطلب انساید او دغه شان دی ترم مین هیټ when limestone is heated at 1000 degree C it decompose کله چې limestone چې دی چونه د 1000 degree C ټمپریچر ورکړي نو دا مات شي it is an endothermic reaction it can be written as follows ځکه چې دا هیټ څه کوي گین کوي when electricity is passed to water it decomposes to produce hydrogen and oxygen it is also endothermic کله چې د اوبو نه موږ بجلی پاس کړو نو دا بدلیږي هایدروجن ته او بل اکسیجن ته نو دا هم زموږ سره سره انډوترمیک د دغه شان کاربن ډای اکساید او واټر چې راوځي شي ګلوکوز او اکسیجن سازي په بوټو کې دا هم انډوترمیک دی ریسپایریشن بیا زموږ سره ایگزوترمیک دی اوزون چې کومه دی د چې کله هیټ گین کړي نو دا O3 کنورټ کیږي O2 ته ورسره یو اکسیجن ریلیز کیږي نو دا هم زموږ سره څه دی this is also endothermic endothermic reaction لپاره اکټیویټي ورکړله exothermic لپاره هم ورکړله اوس د دې ریاکشنو استعمالات دي د چا د exothermic reaction او بل د endothermic reaction we need energy to perform various activities where does this energy come from وایي چې موږ ته د انرژۍ ضرورت دی نو دا انرژي موږ ته څنګه راځي an exothermic reaction take place in our body in every cell زموږ په هر سیل کې exothermic reaction رواني in this reaction glucose molecule combine with oxygen and break down into carbon dioxide and water in release په دې کې ګلوکوز د اکسیجن په ریزلټ کې د اکسیجن په پریزنس کې ماتېږي کاربن ډای اکساید ته واټر ته او موږ ته پکې ATP میلاویږي انرژي میلاویږي next the energy maintain all the vital function of our body دا زموږ د ټول د وجود کارونه کنټرول کوي it also keep us warm دا موږ ګرم ساتي and enable body parts and muscle working د دې د وجې نه وجود چې کومه حصې هغه کار کوي د دې نه علاوه fuels ایندھن such as coal کویله چې شوه natural gas شو LPG liquid petroleum gas burn with flame دا چې دی زموږ سره سوځي and release a lot of energy ډېر شي انرژي ریلیز کوي we use this energy to cook food دا د پخلي لپاره موږ استعمالوو د اوبو د خړ کولو لپاره warm homes during winter د ګرم کورونو لپاره دغه شانې د ګاډو د چلولو لپاره دغه شانې د بجلۍ د سازولو لپاره دا استعمالیږي battery are source of electricity بیټریانې دا د انرژۍ ذریعه ده an exothermic reaction keep the battery in our cell phone and laptop functioning زموږ په دې موبایل او په دې لیپټاپ کې exothermic reaction روانې دي we also use a battery to start engine in automobile and for device such as flashlight دغه exothermic reaction په ګاډو کې هم روانې دي په فلش لایټو کې هم روانې دي دغه شانې په کیلونو کې هم روانې دي په زړه کې هم روان دي هارټ پیسر ته او دغه شانې الکترونیک کلکولیټر کې هم دا روانې دي endothermic reaction په څه کې استعمالیږي what happen when you bake a cake څه چل کېږي کله چې تاسو یې څه چل کوئ یو مطلب کیک پخوئ when cake
ډب is heated in oven کله چې د کیک پیړه دا چې دی نو زموږ سره ګرم کړی شي په یو اوون تنور کې endothermic reaction occur نو هلته endothermic reaction راځي heat absorb change cake dough into a fluffy and delicious material د دې د وجې نه دغه چې کومه کیک وي دا څه شي فلفي پړسېدونکي شي او بل ښایسته ذایقې والا مټیریل ته بدل شي. Instant cold packs are used to treat injuries such as muscle sprain and strain. تاسو اکثر لیدلی کوم ځای چې مطلب وسوځي هغه اکثر خلک پې یخ څیز لګوي. Instant cold packs are two compartments separated by breakable partition. Each compartment contain ingredient which when mixed cause endothermic reaction. ها وایي چې instant cold packs has two compartment په دې کې زموږ سره دوه خانې وي separated by breakable partition دا جدا شوي په یو breakable partition په ذریعه مطلب یو رکاوټ په ذریعه each compartment contain ingredient په هر یو حصه کې خپل خپل material which when mixed کله چې دا mix شي cause endothermic نو هلته endothermic reaction راشي therefore create cooling effect in the surrounding نو خواوشا چې کومه ځای دی هغه یخ محسوسوي so when cold pack is need this reaction occur کله چې په یو خوږ ځیګي باندې په یو سوي ځیګي موږ دا یخ څیز کیدو نو د هغې د وجې نه څه چل وشي دغه ځیګی دلته دا endothermic reaction وشي او هغه ځیګی هغه درد لږ کم کړي when cold pack is placed on the injury temperature drop reduce swelling and pain نو کله چې زموږ سره دا طبقې دي نو هغه ځیګی پړسېدو نه بچ شي درد نه بچ شي Plant use solar energy to make their food from carbon dioxide in water in presence of chlorophyll. Photosynthesis زموږ سره کوم reaction دی is also a chemical reaction. دې پسې دی زموږ سره chemical bonds. chemical bonds به ان شاء الله په پارت نمبر بی کې اپلوډ کوو ځکه چې دا انتهایی لینتي دی دومره نه دی لینتي خو چونکې د مونځ ټایم دی مونځ کوم او بیا د هغې نه پس به ان شاء الله chemical bonds وایو. Thanks for watching. والسلام.